د دې روغې روحي روا د اهل بیتو چشم و چراغ او د دې مجلس نور جناب سید لیاقت علی خان باچا صاحب د پردې نه شاته چې دې روغه کې چا جدوجہد کړی دی یا د پردې نه مخکې چې په دې روغه کې چا جدوجہد کړی دی فردن نوم اخیستل زما دپاره ممکن نه دي زه هغې ټولو ته مبارکبادي او خراج تحسین پیش کوم نن دا مجلس د محبت مجلس دی د محبت پیغام دی نن دا مجلس د مینې او د مسلمانانو د وحدت پیغام دی تر څو پورې به لګیا یو مقبرې به غټو ادیرې به غټو او تر څو پورې به لګیا یو یتیمان به زیاتو بچی به یتیمان کو او تر څو پورې به لګیا یو مقتولین به زیاتو او تر څو پورې لګیا یو قاتلان به زیاتو زه باټا ته تللی وم نو باټا خلکو ته ما وایي چې ګوره تاسو د دې نه خپله زنانه په کټ کې واچوئ نو چې د رستم هسپتال ته د ماشوم مریض یا بل مریض هغه تاسو وړئ نو هغه په لارې باندې شهیده شوي هغه وفات شوي نو تاسو د دغه خلاف دشمني کوئ د دغه ظلم خلاف په دشمني کوئ که نه تاسو به یو بل وژنئ یو بل به قتلوئ او زه هر ځای کې وایم په انجیل کې عیسایانو ته دا نه دي ویلي چې تاسو رونه یې هغه انجیل خو په اصلي شکل کې شته هم نه اوس په تورات کې هم یهودیانو ته دا نه دي ویلي چې تاسو رونه یې په زبور کې نسواراو ته هم دا نه دي ویلي چې تاسو رونه یې دا صرف یو اسلام دی یو اسلام دی او هغه اسلام دا وایي چې که ستا په منځ کې شل مړي شوي نو هم که ستا په منځ کې زر مړي شوي نو هم او که ستا په منځ کې لاک مړي شوي نو هم فانما المؤمنون اخوة فاصلحوا بین اخویکم ستا دشمن یو دی ستا د دین دشمن یو دی ستا د قرآن دشمن یو دی ستا د حدیث دشمن یو دی او دا داسې حالاتو کې چې موږ د غفلت په دنیا کې اوسو په اسلام حمله کېږي په قرآن حمله کېږي په شریعت حمله کېږي د خدای په وحدانیت حمله کېږي او د رسول په رسالت حمله کېږي او مسلمان د ګریوان نه وزګار نه دی د مسلمان شان څه دی د مسلمان کار د قتل لار نیول دی د مسلمان کار د زنا لار نیول دی د مسلمان کار د ظلم لار نیول دی د مسلمان کار د بے انصافۍ لار نیول دی او نن هغه ټول صفتونه د اسلام نن په یورپ کې اسلام نشته خو مسلمان شته او نن په پاکستان کې مسلمان شته خو اسلام نشته لږ سوچ وکئ زه ډېر په معذرت امیر سلطان خان ته وایم ګوجر اچړ ځان له قوم نه دی سید ځان له قوم نه دی موږ ټول پښتانه یو ټول پښتانه یو من حیث القوم مسلمانان شوي یو او من حیث القوم پښتانه یو د پښتنو اقدار وګورئ د پښتنو تاریخ وګورئ چې د هغې اقدارو عملی مظاهره نن په دې وخت کې د ملک سید احمد خاندان او د هغه چشم و چراغ ملک صلاح الدین وکړه دې ته وي پښتنوالی او دا زما د نسب روره زما د وینې روره زما د غم او د ژوند شریک روره زه تا ته خراج تحسین پیش کوم زما ستا کار د امت یووالی و زما ستا کار د امت په منځ کې اختلاف ختمولو زما ستا کار د امت نه نفاق وښکلو افسوس چې داسې حد ته راورسېدو چې موږ د پښتني وحدت په بله معنه پوه نه شو یو مو پې قتل کړی دی او بل مو پې خاند کړی دی ما ته د دشمنۍ باتور وښایې او بیا دې ته وګورئ چې تاسو په تاریخ کې زه هر ځای دا وایم چې یو یهودي تر اوسه پورې د 2023-24 ریکارډ راوالی یو یهودي بل یهودي نه دی قتل کړی
یو نسوارا بل نسوارا نه دی قتل کړی، یو هندو بل هندو نه دی قتل کړی، یو عیسائی بل عیسائی نه دی قتل کړی. او چې څومره قتل شوی دی نو باچا صاحب واوره چې زمونږ په دې صوبه کې 15,000 او یا تنه قتل شوي دي په 2023-24 کې قتل شوي دي، چې په هغې کې 1000 تنه صرف په ثوابۍ کې دي. زمونږ کار دا نه دی. امام زین العابدین ناستو یو میلمه ورله راغی او هغه میلمه امام زین العابدین ډېر قدر وکړو، ډېر عزت یې وکړو او ډېر شفقت یې ورسره وکړو. او چې ډېره خوږه ډوډۍ ورله ورکړه نو چې تر رخصتېدو امام صاحب زه دې ونه پېژندم. نو هغه ورته ما وپېژندې ستا اوس هم لاس زما د تره د امام حسین د وینو نه سره دی، خو ستا کار دغه قتل غارت کولو او زما کار تاله مینه او محبت در کولو. نن یزید نشته، حسین ژوندی دی، یعنی نن امام زین العابدین ژوندی دی، نن امام حسین ژوندی دی. او چې چا ظلم کړی، چا زیاتی کړی، هلاکو خان لاړ څوک یې نوم نالي، چنګیز خان لاړ څوک یې نوم نالي، نور خلک لاړو څوک یې نوم نالي، او محمود غزنوي ژوندی دی. موږ له به دا خپل راتلونکي وختونه نن زمونږ په بچو کې په پښتنو کې ساینسدان نشته، د پارټۍ خبر نه کوم، من حیث القوم خبره کوم، ساینسدان نشته. نن زمونږ په پښتون قوم کې بهترین د امریکې د مقابلې ډاکټر نشته. زه ټوپک راوالم او امریکن په وژنم، د امریکې په ټوپک باندې امریکن وژنم.